وشيء طبعا لكل اللي انقرض هذا تريبه هم وشعر أغلب السوزي يوكلام لي على غزل أو تستوى هم كتاب د دلسوز غزل من ته خپل جبا وای نو څومره خوان به وکي اوري په مینا ما له دا غنور دلسوز شعر دی د شعر د نورو دولت شاعران د چې تاسو لري شاعر هم تاسو په ارشیف کې ستا خامغه او دا به درته وایم الا وی وای زری وای ارشاد کې خوخیګو رزرمی ستا مینا خوزه پریوته آها پر زرمی ستا مینا خوزه پریوته آخر می جوان باندی لامبه پریوته زخو دیشک پا دستور نوم خبر زخو دیشک پا دستور نوم خبر آها راک دنیا تول کرده پریوته آها آخر مجوان خاندی لنگو پریواتا دزوانی خاندی را نهیر کنیری دزوانی خاندی را نهیر کنیری شیرین او سرات درن پریواتا دیر خواه آخر مجوان خاندی لنگو پریواتا ما تمومین کسلی دلی نوا ما د مومن کیسه لیدلې نه وه اوس مې مرۍ باندې چاره پرېوته آخر مې ژوند باندې لمبه پرېوته زه هغه نور چې د دلسوز فنګولې کلي او کور کې اوازه پرېوته واه اخر می ژوند باندې لمبه پریوته ډیر ښه مینه خوزه پریوته ډیر ښه ډیر ښه ډیر مننه چې د اغانور د دلسوز اغانور شعر تاسو کلام هم وویل ډیر ښه مننه تاسو د دې برنامې څخه ډیره د برنامې څخه چې یو د دې د هیر د فار د فرانسازان د فار د نوي نسل د فار ډیر یو ښه برنامه د زموږ خوشي دي چې ټول وخت کې وو لتا هم مننه کوو چې اړیکه دې ونیوه او د دلسوز صاحب شعر دې موږ ته واوراوه مننه نو کله مې په کاڼو خلکو کله مې په ګل ولي کله په ما نور خلک او کله ما په بل ولي بیا خونکار لاسونه مې لمنې ته اوږده شولو کله مې کنار کله پکتیا کله زابل ولي اړیکه راغله موږ ستاسو د اړیکو په تمه یو او تاسو مینه وکړه السلام علیکم وعلیکم همکار صاحب سلامونه نیکې هیلې ومنه زمونږ هم ومنه ستاسو سلامونه راورسېدل ستړی مه شئ په خیر راغلي ډېره مننه رحمان الله صافی یمه د شورا څخه صافی صاحب په خیر راغلي څه دې راوړي دي که څه شعر دې راوړی په مینه یې اورو مخکې د شعر نه که د احترامي نیس نو دا مخکني اړیکې نیولو والا ته سردم یم چې ډېر بې کلتوره سړی وو چې هر څوک وو او تاته به ډالۍ کړم او ارشاد په مینه یې اورو ګرانه وایه وروه زمونږ لیدونکي پرې خوشحاله چې وخاندې ښایسته شعر ستا خندا کې څه اثر دی او یا دا خلک لیونی دي یا ښکلا کې دا اثر دی ډېر ښه رحمانه چې د کلي لوی واړه درپسې ګرځي نور خو هېڅ څه درکې نشته بس وفا کې دا اثر دی څومره ښه او په آخره کښې به یو خاص تا ته ډالۍ دی که چېرته ومنې زمونږ چلا وایي که سره در سره نشته او سپین در سره نشته که سره در سره نشته الله په شکرو د منظوره ډېر ښه ډېر ښه خدای دې خوشحاله کړه در سره نشته همکاره ستا خندا په شکرو د منظوره واه او نور د وخت ونیسم او واقعا ډېره خوشحاله شوم چې د پښتو ادبي ډېره په پښتو تلویزیون کښې خپرېږي
دا د پښتو ژبې لپاره یو خاص خدمت دی. د پښتو تلویزیون ټولو همکاران نه وړاندیو نه ټول نه د زړه له کومې مننه کوم. له تا هم مننه کوو چې مینه دې وکړه د پښتو تلویزیون او پښتو ادبي ډیرې ټول کارکوونکي ستاسو سلامونه یې واورېدل او ټولو د ټولو سلامونه زما په استازیتوب د ټولو سلامونه ومنه. مینه دې ښکاره کړه. له تا مننه کوو. ډېره زیاته مننه. موږ دغلته چې ناستې څه ملګري چې دي مخکېني اړوکې نیونکي ته فقط دومره چې ډېر بې کلتوره وي ځکه چې ته به پلار هم لرې یو سپین ږیری به هم لرې. دا پښتو زموږ ستاسې مورنۍ ژبه ده. ته نه یوازې دې تلویزیون ته مثلا پښتو ته څه کار کوې؟ او مننه کوم. مننه کوم. ډېره مینه دې وکړه. په مخه دې ښه. الله دې مل شه. ګرځم علاج پسې خپل تن ته فکر وړی یم. روغ نشو زخمونو د وطن ته فکر وړی یم. او بیا اسرائیل سپینې جامې راوړلې له ځان سره. بیا اسرائیل سپینې جامې راوړلې له ځان سره. چاته به یې اغوندي کفن ته فکر وړی یم. ګران مینوالو زموږ ادبي دیره د زمنګ موخه زمنګ د ادبي ډيري د خبرونه د خبرونو یا د خبراوي موخه یوازې او یوازې د پښتو ژبي د پښتو ادب او د پښتو کلتور خدمت.